Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Program Nakhy Mansur Azam Irfan Khan. Azam Muhammad Fahim. آخر پاکستان تحریک انصاف حکومت هغه صدارتی آرڈیننس جاری کو کم چه د سینټ الیکشن حوالے سره او پاکستان تحریک انصاف غواړي چې د آئین آرټیکل 226 دو سواش پاگیشتم که چه کم دو وزیر اعظم او د وزیر اعلی د پارا د غوی د انتخاب د پارا کم طریقه کار دی چې د وزیر اعظم او د وزیر اعلی انتخاب با شو آف هند یا په اوپن بیلټ کیږي هم دغه شانت دی د سنت انتخابات اوشي چونکه پاکستان تحریک انصاف سره په قومي اسمبلی کې دو تهای اکثریت نشتا حل تا دوی ته د ناکامۍ سره مخ شي او دغه نه بعد دوی وفاقي کابینه منظوري ورکړه او صدارتي آرډیننس جاری شو په کم باندې چې صدر مملکت ډاکټر عارف الوی صاحب باقاعده دست خط کړی دی د جمهوریت العلماء اسلام دغه صدارتی آرډیننس په سپریم کورټ کې چیلنج کړی دی او د پاکستان پیپلز پارټي مشر بلاول بټو زرداری نن ویلي چې هغوی به دغه آرډیننس هم په سپریم کورټ کې چیلنج کوي ډېر زیات مختلف بیانونه مخې ته روان دي او پاکستان تحریک انصاف یا د پی ډی ایم قیادت وایي چې پاکستان تحریک انصاف د سینټ انتخابات متنازعه کول غواړي څنګه چې تیرو وختونو کې هغه د 15 جولای کال 2018 انتخابات متنازع شوي او د اوسه پورې په هغې حقله باندې د پی ډی ایم جماعتونو یو موقف دی چې د دې شاته څه خلک دي اوس دغه صورتحال مخې ته راغلی دی چې آیا د دغې صدارتي آرډیننس آئینی حیثیت څه دی سپریم کورټ کې دغه کیس د مخکې نه هم روان دی د سپریم کورټ نه مخکې هم رائے غوښتلې شوې وه او سپریم کورټ الیکشن کمیشن نه خپل رائے غوښتې وه چې د سنت انتخاباتو حوالې سره څه طریقه کار دی الیکشن کمیشن سپریم کورټ ته خپل جواب کې واضح طور باندې لیکلي دي چې کوم د آئین آرټیکل 226 دے دہاغے دلان دے دا سنت انتخابات خفیہ بیلٹ پر ذریعہ باندے بکھی گی او کہ حکومت آئین کے ترمیم کول غواڑی پکار دا چھ قومی اسمبلی کے دے حقی سرا دو تہائی اکثریت وی کم چھ دا پاکستان تحریک انصاف سرا نشتا دا کم بوجہ باندے چھ پہ قومی اسمبلی کے تحریک انصاف تا شکست منگو کتو ہغا راغے اس دے وقت کے دا دغا آرڈیننس آئینی یا قانونی سا پہلو دا سپریم کورٹ کے دغا چھ کم ریٹ پیٹیشن یا دغا چیلنج شو دے بھاگی عقل باندے با ہم تاسو خبرو اچھی دا وخت کې که سپریم کورټ څه فیصله هم راځي نو سنت انتخابات کم طرف ته ځي او تاسو به دینه هم خبرو چې په گاونډي هیوادونو کې د سنت انتخاباتو حوالې سره کومه طریقه کار ده آیا هلته هم خفیا بیلټ دی که په اوپن یا په شو آف هینډ طریقې سره د سنت انتخابات ټاکنې کیږي تاسو ته به دغه قانوني رایه درکو د سینیئر قانوندان د سپریم کورټ بار پخوانی صدر او پخوانی اټارنی جنرل آف پاکستان قاضي محمد انور ایډوکیټ صاحب تاسو ته به د هغوی قانوني رائے درکو چې په دې عقله باندې هغه څه قانوني رائے لري فهم صاحب یو صورتحال داسې جوړ دی چې کلیئر اوس هم نه دي حکومت هم گیر دی بندګلی کې اپوزیشن هم گیر دی حکومت یو موقف مخې ته راوړی یو خبره هغوی طریقه کار باندې اختلاف ظاهر کړی هغه وایي چې موږ خو څه هم نه بیلو بظاهره باندې چې کوم دا وخت دی سینټ الیکشن کیږي بیا څومره بیلي څومره ګټي هغې باندې خبره کوو خو د پاکستان پیپلز پارټي وایي چې دا په پارلیمنت باندې دغه په آئین باندې حمله ده او که فرض کړه دغه اقدام تحریک انصاف کوي او د هغې دپاره د ادارو سهارا اخلي یا د هغې د ادارو نه دا تمه وي چې هغه دوی ته څه ریلیف ورکړي نو په راتلونکو وختونو کې به دا یو بله کنټروورسي یو یو متنازعه حیثیت به اختیار کړي خبره دارا چې آرډیننس راوړل دا خو آئین کې راځي کنه آئین خلاف ورزي خو نه ده نو بیا خو په آئین باندې حمله په کم صورت ته خو په دې کلیئر نه مچا اخر څنګه دوی چې دا په آئین باندې حمله ده بل خبره دادا چې کوم آرډیننس راغلی هم دی هغه بیسیکلی کنډیشنل طریقې سره دوی اوپن بیلټ غواړي ہے کہ دو شکونه دي پلانې شک دا وی ک سپریم کورٹ دا حکم ور کوي چې آو تاسو اوپن بیلټینګ اوکے نو الیبا دا طریقې وی اب هم اوپن بیلټ نه وی اخوا چې کمزه کې دوی خپل ووټ پول کوي ال تبا دا پټه مشر یا دا پټه دا مشر یو نمائنده هغه باغه بیلټ کتی شي چې آو زما دا پټه د ایم پی اے چا چاته ووټ ور کړی دا پرمیشن راځي خو هغه دا پارا پلانې شک منظوري ضروری دا کم کې چې هغه کلیئرلی دا وی ک سپریم کورٹ احکامات ور کوي چې آو تاسو اوکے نو الیبا کی او نن دے متعلق سماعت هم شوه دے چیف جسٹس پاکستان په مشرے کې او نن چې کړه دا سماعت کې د نو چیف جسٹس اف پاکستان جسٹس گلزار احمد صاحب په لور ریمارکس کې دا خبر او کړه چې آرډیننس چې دی هغه د مفروضاتی اصولو باندې مبنی دی او صدر اور چې کوم آرډیننس ته دا غي اجرا مونږه اشاره له نشو اوبس آرډیننس جاری کړي خو جسټس اجاز الاحسن صاحب دا ویلي دي
که مونږه دا ادیر فرنس کوم جواب دی هغه جواب په نفی کې ورکو مطلب انکار وکړو نو پخپل به آرڈیننس غیر مؤثر شي لکه پهلنه شک چې کلا وي او نه مني نو بیا به کیسه ختم شي الیکشن ایکټ 2017 کې هغه ترمیم تجویز کړی دی هغه آرڈیننس په ذریعہ دی او بہرحال چکم طریقہ کار مونږ کتلو دا چکم دیز اللہ کم صورتحال کے پی ٹی آئی دا ام پدق کے صورتحال کے پاکستان پیپلز پارٹی ہم وا چ اغوی سرا اکثریت نو او اغوی پنځه کالا وخت تیر کا خو اغوی اتلسم آئینی ترمیم روڑو سنگ اغا ترمیم روڑو دا مونږه دا آئین ٹولو نا غٹ ترمیم اغوی روڑے دے او آگے ترمیم روڑو کی دا کم کمیٹے مشرو سینٹر رضا ربانی صاحب اغوی پرون میڈیا سارا خبر کڑے وے او اغوی امغا طریقہ کار دہراولو کوشش ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کم طریقہ کڑے وا کہ پی ٹی آئی طریقہ کڑے وے ا طریقہ سوا ترمیم کے سو دے فائدہ سوا درے نقصانات سے دی او چکم سوالونا زمونگا دا سیاسی جماعتونو یا مذہبی جماعتونو یا نیشنلسٹ قوم پرست جماعتونو پا ذہن کی دی تاغے جواب ورکولو حکومت کوشش نه دکړې عرفان صاحب 2016 کې دا ترمیم راغلو او بیا غې نه پس هغه هاوس سره پروت څنګه دوی ذکر وکړ چې بیا تیر کال اکتوبر کې هغه کمیټه ته لاړه فروری پورې کمیټې ته پروتو لکه پنځم کال روان دی چې دا ترمیم په دغه ایوان ته پروتو خو دا ترمیم مخکې لا نه او بل خبره دا دوی پرون کړې وه چې کم ترمیم روړې هم دی بل راغله دی په هغې باندې بابر ایوان صاحب دستخط دي چې هغه دوه درې خبرې کېږي فهم صاحب مختلف دا وخت کې چې حکومت نیت خو ټیک دی خو طریقه کار هغه وی چې ټیک نه دی وخت کې چې کوم حکومت خپل کړی دی یا آلریډي چې کله د سپریم کورټ نه تاسو یو رائے غوښتې وه هغوی بیا د الیکشن کمیشن نه یو رائے غوښتله نو دوباره تاسو صدارتي آرډیننس راوړل او بیا په هغې کې چې نن جیوای تل سپریم کورټ کې چیلنج کړی پیپلز پارټي هم باقاعده اعلان کړی دې حوالے سره چې کوم شکوک شبهات دي کومې خبرې اترې دي کلیئر نه دي موږ سره سینئر قانوندان پخوانی سپریم کورټ بار ایسوسیشن صدر او پخوانی اٹارنی جنرل پاکستان قاضی محمد انور ایڈوکیټ صاحب ټلیفون د لارې شریک دی قاضی انور صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو وعلیکم السلام ډیره مننه قاضی انور صاحب دغه صورتحال بس تاسو د نظر نه تیر شوی وي کوم چې دا وخت کې یو صدارتي آرډیننس راوړل شوی دی د سنټ الیکشن حوالې سره دغه طریقې کار بدلولو حوالې سره څه په دغه باندې تاسو خپل نظر لرئ چې سپریم کورټ ته خبره معامله لاړه نو آیا دغه فیصله څه راتلی شي خبر دا دی چې دا سینټ چې دی دا د وفات یو نښه دا وفات علامت دی او دې کې د دا صوبې چې دي جدي نمایندګي برابر وي نو دې سره دا شي چې دا کوم ورکوټ سیاسي جماعتونه دي دا بي هم نمایندګي وشي دا طریقه کار دا چې وي چې بعض وخت ووټ ماتره اکی ووټر خو هغه دي بل چاته دیو چې دې ته وایي څنګه ترانسفر به ووټ دا ووټ به ترانسفر کې دې هم شي که ماته نه ضرورت او ما پسې څوک پرې دا هغه ته برګال شي هغه د بل پارټۍ به وي او د دې ته دا وفاق دا سینټ چې دی دا زمونږ 73 آئین چې دی هغې کې واچولې شو هغه نه مخکې نو او هغه چې کومه ثانیه وشوه د بنګلادیش والا نو هغه نه مونږ سبق واخیسته چې میجارټي چې دی هغه ٹھیک ته کامی سمجھائی کې خو یو حکمران پارٹی با اکثریت بھی خو دس طرح کہ دے یا پیزن ساتر رپارا یا میزان برابر رپارا پکار دے سی وفاقی ایوان دیو بھی اس دی بانی خو اتفاق دے تو لوگو کے الیکشن کم طریقہ دا کہ دے کہ را پیسو رین دینم کسی بھی دیو کی گیوں جی خو او دے او چارٹر او ڈیموکریسی تی دے اگر کہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی ہم دیوان اتفاق کرو چھ دا مونگا با تیسی طریقہ کار تیسی اوپن بیرس بکو او سانے ہم دا چھ اوپن بیرس دے دا دیوان دے اوپن بیرس وان دے چاہ دا گنو حکم طریقی سر دا آرڈیننس سر دے حکم طریقی سر حکومت دا خبر شروع کرا آگا شکو کو شبات پیدا کر او آگا تے جگ یو طرف تا دی تری دی سپریم کورٹ تا صدارتی ریفرنس سے آگے کی دا تفول ذکر دے کہ آئین کے دا چکم دے کہ الیکشن با سیکرٹ بیلٹ ہوئی نہ دا سیکرٹ بیلٹ سینٹ وہاں دے آگے کی گنہ کی جی اور دگر پارا بیا دی پا ایوان کے بے آئین ترمیم ہم رہا گئے بل رہا گئے کہ مگر دا ترمیم کو اچھ دا چھ دے دے کے دے وضاحت چوشی چھ دے کے سینٹ ترنے رہا
مگر چون کہ تا دیتا اکثر یہ تم نو بیا آرڈیننس باندې کو آئین آئین کی ترمیم پاڑینن تھونی سی کی دے جی جو آئی خبر سپریم کورٹ تا سترے دا آئین دا نفس دا آئین دا آرٹیکل سی دے دے وضاحت ہو کے دا گا وضاحت تا کہ پاڑینن تھونی سی کو رقم آرڈیننس باندې آئین کی ترمیم دن سی کی وہاں کا جدا نصیحت ہو کرے دے یا مشورہ ہو کرے دے حکومت تا صدارتی ریفرنس شوے دے پا قومی اسمبلی کی دو تہائی اکثریت نو حل تا ناکام شو آئین کے صدارتی آرڈیننس پر ذریعہ باندھے امینڈمنٹس نشی کیے دے قومی اسمبلی کے آگے دا پارا ٹو تھرڈ میجارٹی پکار ہوئی کم چداو کے تحریک انصاف سر نشتا نو چپ سپریم کورٹ کے مخ کے کم ریفرنس دائر شوے دے او آیا بیا صدارتی آرڈیننس راضی او دغا فیصلہ نن جے یو آئی چیلنج کرے سبا بدا پیپلس پارٹی چیلنج کی نو حغاد حکومت پر دغا ریفرنس باندھے سمرا اثر انداز کیے دیشی حکومت ریفرنس کو یہ جدا دے کہ صدر تپوس کر دے کہ دے دے آرٹیکل وضاحت ہو کے جی آگے کو سپریم کورٹ اسے بم وضاحت پر کوئی اور زمہ کے دے وقت کے کہ کل اگر ریفرنس موجود دے اور سپریم کورٹ دے دے آرڈیننس ضرورت نہ ہو آرڈیننس سے مشروط دے آرڈیننس کے یہ طرح سے پکڑے ہوئی سے کم زمین کا ریفرنس دے سپریم کورٹ کا میں فیصلہ میں کئی فیصلہ آگے بھی نہ سکار میں بیچتے بھی نہ بیا خدا آرڈیننس ضرورت ہو جی یا خاری کمار کو بیچتے سپریم کورٹ میں کئی کرنا ہے قاضی صاحب کم دا خبر اوکڑا چې دا آرڈیننس دا خبره کوي چې سپریم کورٹ به فیصله کوي چې شو آف ہینڈ اوشي یا نه دا اداره دومره غټ امتحان کې اچول سیاسي مقصد د پاره اداره داسې میدان ته راوستل دا یو کم طریقه کار مونږ شروع کړی دی چې سپریم کورٹ هم مونږه اوس دلته ګیرو لګیا یو چې مونږ خو به تور پارټي به تور حکومت دغه لاره بندولا خو که سپریم کورٹ نه مونږ نه مونږ سره شو کولی زم دومه چې دا حال تا چې حکومت ته دا مشوره ورکړي دا تاسو یو تاسو کړو سپریم کورٹ نه بیا به صبر به کوو چې علی بڑا دا که جواب به ورکړي دا که جواب مطابق به الیکشن به کېته او علی به کې هغه کې سب ابزرویشن شوې دي دا دې باندې خبر نه کوم دې ته لا فلا ابزرویشن دي آی کې دې خبرې سپریم کورٹ یې جان نوم کوي دي اږي دا ویلې دي چې دا کوم قانون وي چې سو پابند د خپل پارټي ته ووټ ورکولو بالکل نو دا دې خبر دي او دې وخت چې حکومت کم مشیران دي ما ته دا څه ښکاری چې دا مشیران صاحبان چې دي هغه غالباً یا به خه سوچ نه لکه او یا غلط مشوره ورکړي قاضی انور صاحب سے صورتحال گو رہی چھ تیر وقتوں کی ہم دغه شانتے د آرمی چیف د ایکسٹینشن خبر راغلا نو هغه کی ہم آئینی سقم و یا صورتحال واضح نو بیا سپریم کورٹ چ کل خپل مداخلت تو کو او هغه هغه نقطو طرف ته اشاره وکړه نو ټول خلق کې ناستل او هغه بیا دغه مسئلے حل راویستو دې صورتحال کې تاسو سن نظر لرئ هغه دا و چې هغه کی آئینی هغه کی آرمی ایکٹ 1952 خبر ہوا نہ اگر کو دعوے سے یار میت کے دعو کے دے کا لازمی مرضی توسی ہوا کے میں جب تک کہ دے کا او مرضی کے ایکسٹینشن نہ پس نو اور مسلم دعوے سے بھی کو دعوے سے اثر جو بیاد مقرر دے جو قانون کے واقع میں یہ ختم سی نہ نہ پس تاسو اگر سی نہ تاسو دے سب وہ کہ تاسو اگر قانون کے اگر یو عام قانون ہو آرمی ایکٹ ہے آرمی ایکٹ لے سمرا قانون نے چلی ہر جو قانون چلے اگر آئین تابع دے وہ آئین دے چلے آئین دے قانون تابع نے دے آئین کی ترمیم اخبر یو طریقہ دا اگر آئین کے دے کہ ٹو تھرڈ میجارٹی پکا رہتا اور دے دوار ہاؤسز کی پکا رہتا یو ہاؤس کی میں قاضی صاحب تاسو په خیال کې تاسو ته ښکاری چې سپریم کورٹ با اوپن بیلټ د طرف ته لاړ شي یا تاسو ته ښکاری چې آئین کې کومه طریقه ده او هغه به فالو کیږي زه دا خو دا څه شي دا کار یو نجومی پیشن گوئی او کی زه پیشن گوئی دې کو ته دا کومه چې زه دا غوښتل چې تاسو ته تاسو سبا ځان کې ما ته کار ته نوټس راکړي چې تاسو موږ ته تاسو پته و زه څه ویل لا کتاب ته پته شته دي ما وینم پاسته و پدې عمر کې به ډېر سوال ځيږي
صحیح سر ډیر شکریا سر ډیر مننه قاضی ټایم راکا او متی رائے کرا کو خبر کلیئر کړای ته پتا شي سر ادوان دی کوئی بچ اوپنلی خبر نشي کې داغه سه فلم سه یو خبر هغه د بنیادی چی عین طریقه کار هغه پخپل زبانی خو طریق انصاف ولې دا کار کوي ير ډیر زیاته خور دا مونږ بار بار د خبر ذکر کړو کفرز کا طریق انصاف سره ير نه وي نو په کار وا دا کار دوی دوه کال مخکې هم کولې شو عین کې ترمیمونه دوی مخکې هم راوستي شو د اپوزیشن دوی کې نه ولې شو چې کله پیپلز پارټي اتلسم ترمیم راوړي او ټول خپل اپوزیشن جماعتونه هغه په اعتماد کې اخلي نو طریق انصاف د پاره داسې دومره ګران کار نه خو چې کوم قاضی انور صاحب یو نقطې طرف ته اشاره وکړله کم زمونږ لګ طرف ته هغه موږ به قاضی انور صاحب کوټ کو خپل ځان منه یادو چې کوم مشیران دي هغه مشورې خو ورکوي خو د مشورو بعد کې کوم حکومت مشکلاتو کې جوړیږي د هغې ورته شاید اندازه نه وي او فهیم صاحب وختي هم ما کتلو چې کوم هندوستان کې د هغې دغه شانتي ایوان بالا دی او هلته وي د سینټ ټاکنې کیږي نو په هغې کې طریقې کار دا دی چې دا کوم وختي تاسو ذکر وکړو چې هلته کوم پارټي ممبر وي ایم پی اے وي او هغه ووټ ورکوي نو دا هغوی قانون دا وایي د هغوی آئین دا وایي چې هغه به خپل ووټ د پارټۍ سربراه مشر ته ښیي ان کیس که هغه خپل ووټ ونه ښودو نو هغه به ان ویلډ تصور کیږي که دغه ووټ د خپل پارټۍ سربراه په ځای باندې بل چاته هم وښودو نو بیا به هم دا ان ویلډ تصور کیږي نو هغوی یو لاره د شروع نه نیولې ده خو چې موږ تاسو ته یری خبره کوو چې تاریخ انصاف کې دا یره ولې خوره ده دا ځکه خوره ده چې مارچ 2018 کې الیکشن کېدو د سینټ او الیکشن وشو د هغې نه درې ورځې بعد پروس خټک صاحب لاړو اسلام آباد کې عمران خان صاحب سره کېناستو هغه ته یو لسټ ورکو چې دا شل کسان دي او دوی خپل ووټ خرڅ کړی وو ما سره د دې دا رپورټس دي نو تاسو دوی له پارټۍ نه وباسئ دغه کسانو پارټي ممبرشپ ختم شو کیس وشو مختلف کیسونه په حقاق باندې روان وو نن هم په هغه کې پیښور های کورټ کې یو سماعت شوی دی تحریک انصاف هغه ثبوتونه ور نه کړل چا چې دغه کیس کړی دی کوم ایم پی ایس چې چا کیس کړی دی ما لږ اعداد شمار راغونډ کړل فهیم صاحب ما وکتل چې هغه ټایم کې مارچ 2018 کې په دغه صوبایي اسمبلی کې د پاکستان تحریک انصاف ایم پی ایز شمیره وه 57 درې کم تحریک انصاف یادو 124 هاوس هغه وخت تحریک انصاف 57 کسانو درې کم شپېته ایم پی ایز وو په هغه درې کو شپېته ایم پی ایز کې بقول د پروس خټک صاحب شل کسان خرڅ شو دی وخت کې چې کوم شمیره دا هغه 94 دا شپږ کم سل نو چې کله په اوه 500 کې شل کسان خرڅ شو نو په سلور نوي کې په 94 کې به کې دې شي دا شمیره ډیر شو ته ورسی او دغه صورت حال په پنجاب کې نور هم خطرناک دی دغه یره ده چې د هغې په وجه باندې حکومت خو فیصله ښه کوي نیت خو د هغوی ټیک دی خو طریقې کار یې ټیک نه دی څنګه دغه جنجال نه راوځي دا به راتلونکي وخت کې واضح شي مسله پکې بلند ده کنه مسله دا چې اپوزیشن چې کنټرول راغونډ شوی دی هغوی این آر او واړي لګیا دي او حکومت هغوی له این آر او نه ورکول واړي باقي چې کومې خبرې په دنده کمرو کې کیږي نن سینیټر فیصل جاوید صاحب د خیبر پختونخوا سینیټر دی راغلی به هم وی ډیر ځله خیبر پختونخوا ته د دې منتخب نماینده دی تاسو ته به هم پته وي صوابه سره تعلق دی هغوی نن خبرې کړي 30 شکونه دي د نیب او هغې کې سلور دیش اپوزیشن ترمیم غواړي د خپل خوښې ترمیم غواړي عرفان صاحب حکومت پاکستان تحریک انصاف عوامي فلاح قانون سازي دا ټکی هغوی استعمال کما نه دی ویلې چې عوامي فلاح د پاره مونږ قانون سازي کوو او هغه مونږ کول غواړو او مونږ اپوزیشن نه پرېږدي احتساب کم دی خوا کمیشن جوړ شوی وو هغه هم عوامي فلاح د پاره وو مونږ د څومره عوامي فلاح پکې وشوه د تیر دوو کالو نه لوکل ګورنمنټ ایکټ چې کم حل کې پروت دی ام عوامي فلاح ده ماشومان سره چې کم جنسی زیاتی کیږي د هغې قانون د تیر یو کال نه سنگ انختې دی عوامي فلاح سکی لګیا دی ام مونږ وکتا سی پیک اتھارٹی ایکٹ کم چې ایوان تر لښو ورډنس په ذریعہ هغه د وخت کې ختم دی د تیر نه میاشتو نه اتھارٹی کار کوي دای قانون نشته ری عوامي فلاح مونږ هلته موکتا عوامي فلاح دوی کول واړي اپوزیشن نه ونی کار ته بالکل نه پریدي فهیم صاحب عوامي فلاح د پاره دوی د بی آر ټی تحقیقات ودرول پر هم سپریم کورٹ ته تللو عوامي فلاح د پاره دوی چې په نیب کې کم د مالم چې بیس سکینډل پروت دی د بلین ٹری سونامی هغه معاملہ پرته ده نور رسی کیسونه دي نو هغه هم عوامي فلاح د پاره دوی ایثار کړی دي او هغه وی کفرز کا په دې باندې دغه ادارې اکشن اخري نو بیا به دا کارونه
متاثر شي بهرحال هغه کارونه خو ډیر ښه روان کړی دي تحریک انصاف عوامي فلاح د پاره کوي خو طریقې کار سره د خلکو اختلاف دی او دا ځکه دی لیکن تحریک انصاف قصور هم نشته فهم دا اختلاف ځکه دی چې دا د خلکو ته نوي نوي کارونه ښکاري ځکه تیر حکومتونو دا کارونه نه کړی یعنی که هغوی یو کار کول وو تاسو مو وی چې اتلسم ترمیم وو او هغوی په آئین کې ترمیم راوړو نو هغوی کومه طریقې کار خپل کړو هغې اپوزیشن د ځان سره کېنو هغوی ته په دغه ایوان کې په دغه پارلمان کې اختلاف نه و خو دوی او دوی خپل طریقې کار خپل کړی دی هر یو سیز دپاره خپل طریقې کار وي نن هم عمران خان صاحب خطاب کوو د علمای مشایخ یو پروګرام و یو کانفرنس و هغې ته خطاب کولو او ما ته ډېر افسوس شو چې دغه تقریب دغه کانفرنس د سهه والی سره او په هغې کې بیا هغه سیاسي خبرې وشوې هغه الزامونه ولګېدل کوم چې په 2014 کې به لګېدل هغه 2021 کې بیا عمران خان صاحب وي هغه وخت کې هغه اپوزیشن لیډر و دې وخت کې هم هغه اپوزیشن لیډر نه خو پرایم منسټر صاحب دی یو وړه شانته مو اخلو او تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او یو ځل بیا هم هغه ارسو شو کوم چې په دغه پلیټ فارم باندې مونږه هر ځل ویلو خو اقدام کیږي مونږ به ستاینه هم کوو چې کوم ځای کې لږه مسله راځي نو مونږ به نشاندهی کوو او یو ځل بیا مونږ هم دغه نشاندهی لپاره ناست یو پرون این ټی ایس یو ټیسټ وو او پوره صبح کې وو مختلف ضلعو کې وو او لا ټیسټ شروع هم نه او د هغې پیپر آؤٹ شو نن بیا هغې نه پس دوه صوبائی وزیران کامران بنگش صاحب هم ناست او بیا صوبائی وزیر تعلیم شهرام خان ترقی صاحب هم ناست وو هغوی دا وینا وه چې کم کسانو په دغه ټیسټونو کې موبایل فون استعمالو د هغوی خلاف به مونږ ایف آئی آر درج کوو بل چې کوم پرون ټیسټ شوی دی هغه ټیسټ ریزلټ مونږه ایثار کړ د هغې ټیسټ به اوس ریزلټ نه راځي هغې سره سره یو بله خبره چې کوم وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب صوبائی انسپیکشن ټیم ته هدایت ورکړی دی چې تاسو د تحقیقات وکړئ او د هغې نه پس به رپورټ مخې ته راځي عرفان صاحب یو ځل بیا ټیسټ آؤٹ شو او دې نه مخکې چې کله دا خبرې کېدې نو د این ټی ایس یو موقف آفیشلی مخې ته راغی چې دا زمونږ خلاف مفروضی دي زمونږ خلاف الزامات لګیا دي په ویب سایټ ورکړو او زمونږ ټیسټینګ کلیئر دا څه مسله پکې نشته رې اوس چرته نه ټیسټ چې کوم دی هغه لیک شو ټیسټ پیپر یې رووتې او خلکو د وخت نه مخکې د هغې جوابونه هم په سوشل میډیا باندې واچول ما ته ښکاري فهم دا پیریان راغلي و چېرته هغوی دا ټیسټ لیک آؤټ کړو په داسې صورت حال کې چې کله تیر ځل مونږ دا رپورټ کړو چې دغه الزامات ولګېدل دا خبرونه مخې ته راغلل نو هغې کې وزیر اعلی صاحب احکامات جاری کړل چې او تاسو ایټ اداره چې دغه سترینتن کې هغه فعال کړي ښه انیشیټیو ښه قدم وو نن هم زه ډېر خوشاله شوم چې کله دغه الزامات ولګېدل دغه خبرونه مخې ته راغلل او وزیر اعلی صاحب هغه باندې نوټس واغستو پروینشل انسپیکشن ټیم ته وی چې تاسو وو ورځو کې دننه خپل انکوائری انویسټیګیشن وکړي او رپورټ ماته راکړي دوا پیرلل متبادل سیزونه فهم سے روان دی یو د این ٹی ایس ٹیسٹ حوالے سره د هغه کریډیبلیټی حوالے سره چیرې تیر وختونو کې این ٹی ایس ٹیسٹونه کړو نو آیا هغه هم دسیو اوس کډیر زیات رپورٹ شو نو باغی باندې ایکشن واغستل شو تیر وختونو کې دا معاملې پاتې شو تیر وختونو کې هم آیا د زینو خلکو بیا استحصال شوه دی د میرټ وایولیشن شوه دی او اوس په دې وخت کې فرض کړه دغه اقدام حکومت اغستې لري یقینا جهوی نتیجې ایثار کړي دي ډیر ښه ګام دی ښه قدم دی د کې چې کوم ککړ خلک دي فهم صاحب دا د هم نه دا چې یو سنټر نه اوټ شوی دي ټو اوټ مختلف سنټرونو رپورټونه رالل د یو ځلې ډیپټي کمشنر کنفرم کړل چې او دا سونه تاسو دا اوټ شوی دي دا پیپر لیک اوټ شوی دي درنیم لکه د صوبائی وزیر تعلیم مطابق چې درنیم لکه خلکو نن د انټیس ټیسټ ور کړو نو کوم غداه اعداد شمار ته ګورو تیر چې کم شو نو هغه به هم درنیم لکه وسلور لکه یا که پرون یا بل ورځ کم شو دوه ورځې مختلف ټیسټونه آیا د خیبر پختونخوا لسو لکو خلکو امیدوارانو ټیسټونه ورکړي دي ستاسو سره ویکنسیانې دي 15,000 یا 40,000 دې نه تاسو اندازه ولګوي چې بیروزګاری څومره او هغه خلک چې د هغې سره دا وخت کې ماسټر او ایم فیل او پی ایچ ډی ډیګریانې دي هغې د روزګار نه میلاویږي موږ دغه یو ټیسټ نه اندازه لګولی شو د دوه ورځو نه اندازه لګولی شو خو چې کله دغه بېقاعدګانې بېضابطګانې رپورټ شوې تیر هفته یا د هغې نه یو هفته مخکې حکومت ښه ګام پورته کړو هوم ډپارټمنټ یو تمام ډپټي کمشنرز دا لیټر ولیکو چې دغلته راتلونکي این ټی ایس ټیسټ دی نو هر یو ډپټي کمشنر
اسسٹنٹ کمشنر داغی سر وقت پورا پولیس اسکواڈ دا بر ټول سنټرو باندې موجود وی کوم ځای کې د سیسو واقعیا سپې خامخ ترازی نو هغه مخنیوي کوي او هغه ټایم لی دا سونو رپورت کوي او چې د سیسو واقعیا مخه تر ران نشي هوم ډپارټمنټ ټول ډیپټی کمشنرز دا لیټر ولیکو خپو وخت رسیدلې بیا هم دغه واقعیا راتلل ټیک دی هیومن ریسورس کمې دی زمنم ټیک دا دومره پولیس سکواډ نشته دومره انتظامی سر دومره عمل نشته چې هغه په یو سنټر باندې ودرېږي خو کین کیس دغه سنټر په پورا ضلع کې یو یا دوه ځایونو کې ونو دوه یا دریو سنټرو د لپاره عمل ډیپټی کمشنر سره نه و ما ته خو دلته د ډیپټی کمشنر د ضلعي انتظامی دا یا د پولیس نیګلیجنس هم ښکاري د هغوی کوتاهي ورته نشو ویلی فهم صاحب خو ټایملی ریسپانس یا په وخت باندې هغوی دا سیزونه دومره سیریس سنجیدګۍ سره نه دی اغستی که فرض کړه دا وو نو یقینا دا به نو ځکه چې کله وویلې شو هوم ډپارټمنټ ته ته وایي چې دا واقعات شوي دي تاسو په دې سیزونه باندې نظر ساتئ که څوک موبایل فون د نوړي یا که څوک د بار نه چا مدد کوي یا دا سیزونه آوټ کیږي نو تاسو دا خلک په ګوته کوي نو که په وخت باندې یو ډیپټی کمشنر دغه ګام پورته کړو نو مانه د خیال چې پیپر لیک آوټ کېدو خو که بیا هم چا کولو نو په دې کې چې کوم عمله تا یو نات شوی دا سوق دي ان ټی ایس او آیا هغه په کوم بنیاد باندې دا کوي او چې کوم خلک دوی انویجلیټرز وی یا کوم خلک د غلط ناس وی دا غوی ډیوټي وی دا غوی ډیوټي ولګي نو دا هم کې د شي چې دا غوی رشتہ دار با اگزام ور کوي دا هم کې د شي تاسو دوی ته پیپر کلا ور کوي دا هم کې د شي چې د وخت نمخ کې هغه پلو خپلوان ہوتا دا سیزن لیک آؤٹ کی نو دا انویسٹیگیشن یا دا صوبائی انسپیکشن ٹیم چکل دا طریقہ کار شروع کو یقیناً پدے کہ جسم رائن ویجیلیٹرز دی دا چاچ پا کم کم حال ڈیوٹی ہوا حقا ما ہم انویسٹیگیٹ کئی دا غینا با ہم پختہ نہیں کئی چتا سمک دا خپل انپورٹ رہا دیکھ ایفان دو خبری دی پہلا خبر دا چھ ہوم ڈپارٹمنٹ چکل ڈپٹی کمشنر ہوتا ہوئی دا سیکیورٹی ورک ہے او التا کسان ڈیپیوٹ کے نو بیا دا ٹیسٹ یو تھرڈ پارٹی اور کولوز فائدہ سے شوا دا خو په دې خبره باندې ان ټی ایس تدوی ور کړی دی چې ته به ارس کې ته به ما ټیسټ هم کنډکټ کې دا غي سکیورټی هم ستازي مواری دا دا غي پیپر ستازي مواری دا دا غي انویجلیټر ستازي مواری دا دا غي نه پاس رزلټ راکول ستازي مواری دا او زه از ا تھرډ پارټی ستا خدمات اخلم دا ک ایټا ټیسټ کولې نو بیا زموږ ذمہ واری وا صوبایي حکومت او تاسو کوم ذکر کوي نو آیا داس ریټن فارم کې پروینشل ګورنمنت دوسرے اگریمنت ساين کړی دی دا هوا هوا کوي دا خونه چا هوایي کاری دا به هوا هوا کوي دا هغه طریقې کار راغی نه هم خبر چې آیا کې پروینشل ګورنمنت دوسر ریټن فارم کې سدسي اگریمنت ساين کړی او دا هغه ته خود لې شي وي چې او دا دا کارونه به تاسو کوي او به دا کار نه کړی نو بیا خو فهم سو سټریټ فارورډ دا خبر راځي چې تاسو د لس لکو امیدوارانو کې چې تاسو اخلي دا غنه پنځل لس پاړه ستل زره یا شل زره کسان نو تاسو ردي خلکو ردي پیسو سره ولې دا لوبي کوي انډیویډوالي انفرادي هم سب انفرادی طور باندې که یو سټوډنټ ته وخت ډیر زیات هم غریب دی هغه لپاره یقینا چې 300 روپے بس معنا نه لري په موجوده وخت کې که هغه دوه پوسټونو ته اپلای کړی وي نو دا شپږ سو روپے شوي 300 روپے معنا نه لري خو درې نیم لکه سلور لکه خلک چې ټیسټ ور کوي نو دا 23 کروڑ روپے یو ادارې ته تاسو فائدہ وکړله آیا دغه ادارې نه به دا پیسې تاسو بیا واپس د امیدوارانو لور کوي او که دا به تاسو واپس ترانسفر کوي دی دسې خلک دی فهم صاحب د هغوی د اکاؤنٹ پیج نه هم نه هغه ته بتلا پیسې څنګه واپس کړي دا خو ټول تا د بینک په ذریعہ باندې ټول خلکو نه پیسې اغستی جمع کړي دي نو دغه با یو یو کس تا یو یو فرد تا د 300 روپے څنګه تاسو واپس کوي شو چې دا دوه ټیسټینګ ایجنسیانو خپل کې مقابله ای نو ځکه یو چې دا غبل بدنامي لګیا دا نو ته ولې د دریم کس تر روانه تاسو خپل دارا شتا دوه هفته خبره شوی و دوه هفته به هم پوره شي چې کابینه کې کم څه فاشات رانل او یک دن بیا سمره پیامل درآمد شو ولې مونږ بار بار اومدغه پرایوټ ادارې ته ځو چې کم نه سنبالیږي دا کار دا وی کیپاسټی به وی چې وی شل زرا پندی زرا دج زرا کسان ټیسټ ارینج کی او هغه د دې نیم لکو خلکو د پاره ټیس نشي ارینج کولای کوي نشي کولای هر الله یو ایکسپرت کی نو سرکار په څه خاموش ده تاسو ما دوه هفته مخکې ویلو تاسو ما دوه هفته مخکې ویلو چې د دې قانوني حیثیت سره د ادارې یو اداره جوړ شو چې هغه بلین اف روپیز وګټل نو هغه په مقابله کې نورې ادارې راوتی پی ټی ایس راوتلا او ټی ایس راوتلا اس ټی ایس راوتلا او دغه ټول ادارې د خلکو دي چې دغه ایوان کې ناس خلک دي اوس هغه پیسو ګټلو د پاره دغه ادارې جوړ کړی دي هغه نه د روزګار یو ذریعہ خلکو جوړ کړی دا چا هم دې سره کنسرن نشته چې آیا دا ټیسټ څه طریقې سره کنډکټ کیږي تیر وختونو کې هم دا ټیسټونه لیک آوټ شوی دي په هغه باندې دومره سنجیدګي چا هم نه د خودلې خو بهرحال یو سیریس مسله ده د امیدوارانو د
قابلیت یا هغه خلق او چی هغه خلق کفرس ک سوک متاثر کیږي او یو هفته کې دننه دننه کم انکوائری رپورٹ راضی د پروینشل انسپیکشن ټیم او صحیح مانو کې صحیح رپورٹ راضی او سوک بچکولو کوشش په هغه کې نه کوي او دغه اداره چې دا ماته سوچ اربون روپوی هغه ګټي او هغه بیا پیسو استعمال نه کوي او دغه بیا د حکومت یا د صوبایي حکومت دغه اداره هغه د پیسو په لالچ کې نه راځي او د هغوی انکوائری رپورٹ صحیح وي فهم صاحب دی کې به ډېر زیات معاملې راوځي صوبایي حکومت سره اختیار شته چې هغه سر ټایم هم هغه بلیک لسٹ کولی شي دغه صوبایي حکومت اختیار دمو پاکی باندې خبرې نه کو خو تیر وختونو کې دغه کارونه شوي ټوله شان دمو اخلو پروگرام کې بیا هر کله فهم صاحب ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار صاحب نن یو بیان مخې ته راغی سوالونه پوښتنې شوی وي خو بیان داو چې هغه وایي موږ مخکې هم واضحه کړې وه چې تاسو هیڅکله هم فوج په سیاست کې مراکاږئ زمونږ هیڅ قسمه سیاست سره څه کار نشته او که څوک هم د دې متعلق څه خبرې اترې کوي اسې قیاس رایې وي تاسو که چا سره ثبوتونه وي هغه مخې ته راوړئ چې د چا سره رابطې کړې دي پرون مولانا فضل الرحمان صاحب هم یو ٹی وی انٹرویو دوران کې دې خبرې وضاحت کړې ده چې موږ سره هیڅ قسمه داسې څه رابطې نه دي شوي خو مریم نواز بیبي بار بار په مختلفو جلسو کې د دې خبرې تذکره کړې ده په جلسې کې هغې دا خبرې کړې دي چې موږ سره رابطې کیږي یا پی ڈی ایم قیادت سره رابطې کیږي پی ڈی ایم مشر د هغې تردید کوي ڈی جی ایس پی آر چې د هغه کم نن آڈیو بیان مخې ته راغلی دی زویما چې هغه موږ واورو خو د هغې نه بعد بیا په هغې باندې د سیاسي جماعتونو کم موقف مخې ته راغلی هغه فهم صاحب یو ځل مخکې هم ویلی شو په دویم ځل هم وویلی شو په دریم ځل به وویلی شي یا نه خو مخکې مولانا فضل الرحمان صاحب هم ویلي وو چې موږ به مارچ کوو نو موږ به پینډۍ طرف ته کوو خبره بیا قلار پاتې شوه نن هم بلاول صاحب خبر اتر ډیر زیات دی خان صاحب بابر افتخار صاحب دا خبره چې کوم کوي لګیا دی کی دی شي مونږ ته غلط اخلو نکا هډر په خلک تی کنه هغه وی کی دی شي دا خبره اپوزیشن ته نه حکومت ته کوي لګی چې تاسو دومره اوهدو باندې د مونږ کسان کینول نو هغه خپل کار ته پرې ده تاسو به ای پورا بیان کتلی وی چې زمون کار چه دی هغه د داخلي او خارجي سلامته فریضه مونږ تاسو هغه ته پرې ده مونږ خپل کار کوي لګیایو او تاسو بغیر شواهد او تحقیق تاسو ته دا خبرې تاسو سوټکی نه تاسو خبرې کوي لګیا نو لکه حکومت ته هم سوچ پکار دی چې سکندر مرزانا والا تر پر مشرف صاحب پورې څنګه با منتخب حکومتونو په زور باندې دا کسان راخل څنګه جوړ نه وی لګیا یو به حکومت راکا کې لګیا دي تاسو موږ مرا کاګه دي سیاست ته تاسو ولې راکا کې لګیا ولې د ادارو ته دا کسان راولې پرې د خپل کار کوي او سویلین د خپل کار کوي چې دوان خپل خپل کار کوي ادارې پر روانې وي خو نن بلاول بھٹو زرداری صاحب ډیر زیات فارم کې اور انتہائی غصہ او هغه چې تاسو شوګه ذکر وکړه چې دا و چې موږ دغه چې کوم آرډیننس راغلی دا به موږ دغه چیلنج کوو او که زمونږ لارا څوک ایساری نو دا غي ذمہواری به په چا باندې وي او څوک به د حکومت په شا ولاړی تالاو لگاوے دغه صوبائی قومی اسمبلی ته اسم ارس روان دي فاصله ما خبر دی موکړه چې تاریخ گواه دی چې کلا کلا او سنگ سنگا خلکو اسٹیبلشمنٹ راخ کله دي په زور باندې او بیا په سوکه کې نو لیدي هغه ارس اوسم روان دي او خو فهم صاحب دې کې خود ریزل پیپلز پارٹی حکومت هم پاتې شوې ده نو په دې پوهې نه شوم چې دا 1988 نه 1990 نه 1993 نه 94 او بیا د 2008 نه 2013 نه پورې کم د پیپلز پارٹی دور تیر شوی دی کې هغه هم د دې برخه دی ک آیا هغه هم د دې برخه وی نو بیا د پیپلز پارٹی شاته هم د اسټابلیشمنټ لاسو فکر علي بټو صاحب چا پکړنه کې ناشته اوس شي فهم صاحب زدا کلیم کوم یا زما دا داوا وی چې او په یو وخت کې زه یو صحافي هم يم په یو وخت کې زه یو ایڈمنسٹریٹر هم يم په یو وخت کې زه یو ډاکټر هم يم وکیل هم يم په انتظامی معاملات هم پويګم په سیاسي امور هم پويګم چې نور کم طریقې کار دی په هر سمانې زه پويګم او دا غزه داوا کوم یقینا بیا به د شانتي حالات واقعیت دا مثال دی د پاره کوم نه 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 زما اشاره غو طرف ته نه وایم نه نه زه سیاست دان نه مخو زما اشاره غو طرف ته نه زما اشاره غو طرف ته وجر پنجاب پبلک سرویس کمیشن نن یو لیفټیننت جنرال ریټایرډ ملک ظفر صاحب هغه د پنجاب پبلک سرویس کمیشن چیئرمین
اپوائنٹ شو نو سوال دارے چې دا ممکن نه ده چې یو شخصیت ته دې په هر محکمه په هر امور باندې عبور حاصل وي او هغه ایکسپرٹ وي دا بې روزګاری دا غربت دا په ځوانانو کې دا د یرې دا ټول سیزونه هله خوره شوي دي فهیم صاحب زه تاسو ته ذکر کوم دا منتخب حکومت کله مونږه او چې کله مونږه د ملک او قوم شپېته کاله خدمت وکړو د هغې په مقابله کې د هغې په عوض کې مونږ ته تنخواګانې ملاویږي بیا مونږه د هغې پینشنې اخلو مونږ ته ازمکې میلاو شوي مونږ ته ګاډي میلاو شوي او تا حیات مونږ ته دغه مراعات میلاویږي او د ریټایرمنټ نه بعد هم تاسو په اهمو څوکۍ باندې دغه دغه خلق کینولي چې هغې هغه ټایم کې هم امرات حاصل کړي داغه نه بعد هم هغي مزه چرشي کوي نوې خلک تاسو په سفارش باندې راوړي چې خلک په سوال دادي سوال دادي امتحان کې چي سوال دادي او وي خوند راځي سوال دادي هم نه کوي چې موږ مرکه کوي تاسو شروع کې ذکر وکړو چې د لس لک خلک یا لس لک امیدوارانو د خیبر پښتونخوا په ان ټي اس دوه ورځو ټیسټ کې اپیر شوي دي نو دا ځوان بچرته زي د دین خو تاسو شل زره واخلې دوی له نوکری ورکې دا باقي اته لک یا دا نه لک خلک دا بچرته زي حکومت بیا هم وای چې موږ سره روزګار نشته او نه دا وای چې موږ سرکار سره داري چې دا ټول خلک وو ټیک وای خبره هغه هم ټیک ده خدا هم طریقه نه ده چې تاسو په هر ځای کې او فهم سه بیا یو طبيعت بوت بوت لري او دې ورکړي لس لکه خلک طرف ته ځو لس لکه خلک تي او چې کم سیټونه دي هغه تاسو لګ یاد کړل شل زر نه دي هغه 1 کروڑ دي 1 کروڑ خلک با نوکر کیږي 2023 پورې خلک اوسم کم دي اوسم 90 لاکھ خلک مونږ ته پکار دي چې هغه ته مونږه روزګار ورکو او د ماخلو خو د مینه پس به خبره کو چې د چرګه پټولو سزا صدا تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو یو ویډیو په سوشل میډیا باندې مخې تراغلې ده چې چترال کې په یو الګ باندې دا الزام لګید چې هغه د چرګو غلا کړې ده او تاسو هغه ویډیو کته هم شه په سکرین به چلیږي چې هغه کس هغه الک بیا هغه ځای کې خلکو رونی وو اون سره الٹا زوړند ک او هغه باندې تشدد ک پډنډو هغه اوخه او چې کله دې حواله سره زنانا ڈی پی او واحده فیمیل پر نه فیمیل چې کم خیبر پختونخوا کې ڈی پی او ته نه چوي دا سونیا شمروز بیبي هغه سره خبرو شو دا غوي دا ویناوا چې کم قسم دار سکړي دي مونږ د خلاف اف ای آر درج کړي دي خبر د اف ای آر یا د سزا نه دا خبره دارا چې زموږ معاشره چرته روان ده عرفان صاحب علماء مشایخ کانفرنس هغه کې مرخان صاحب دا خبره کوي چې غټ غل دی هغه لاړه برطانیا ته هلته کافیان اس کی چیان اس کی واک کوي او یو کس چرګ پټه کی ته 200-300-500 روپو چرګ وایي هغه سره مونږه دا عمل کوو که دا عمل مونږه غټ غلو سره کړی وي نن د ملک به دا حل نه فهم صاحب زه دې ته دوه هغه سره ګورم مختلف نظر سره دوه واقعات نن مخې ته راغلل زما د نظر نه تیر شو یو په اسلام آباد های کورټ کې وکیلان لاړل په های کورټ چیمبر کې چیف جسټس اطهر من الله صاحب بالکل چې کوم چیمبر وو په هغه باندې حمله وکړله توڑ پوڑ او کوشش یې ماتې کړې یو واقعا د چترال د مخې ته مخې ته راغله زه ګورم چې کوم د اسلام آباد واقعا ده هغه ټول ایجوکیټډ خلک دي هغه کې به فارن ډیگری هولډرز هم وي بالکل اسلام آباد غوندې خار کې هغه اوسیږي فهیم صاحب نو هغه بعد کردار حوالے سره هم ډیر زیات خوي او تعلیم خدا استما ذکر وکړو برزته غرزول بهر حالت استما هر یو پهلو د هغه بیان وکړو بیا ځکه چترال ته ګورم دغه کس چې چا د اغلا کړی دا چرګ پټول زمونږ موضوع نه ده مثلا نه مونږ خبرې په نظام کوو مونږ انسانیت په تذلیل باندې خبرې کوو اوس هغه کس چې چا د اغلا کړی دا هغه تعلیم شته نشته کم کس چې دا کار کړی دی هغه د ونی سره الٹا زوړن کړی دی هغه په دې اقدام باندې ول مجبور شو او آیا د چرګ پټولو دومره سزا چې دا سود هغه کم قسم سره کوي بیا تل ناس یا ولاړ خلک غیر چاپیرا هغه هم خاموش دی هغه هم سنوي یو کس ویډیو کوي او سوشل میډیا په ذریعہ باندې موږ همیشه هم دغه نزيات خبري ګو چې دا کار د سی وشو پولیس انتظامیه قانون په حرکت کې راغی خلکو خلاف اف ای آر درج شو دغه گرفتاری به اوس کیږي دغه جرم غټ دی وړو کې دی هغه کس ته به سور جیل سزا وشي بیا به هغه پر رهای باندې لاړ شي خو تاسو مو وی چې موږ د دې نظام خبره کوو چې په یو ورځ کې دوا واقعیات پیخي مخې ته راځي دغه خلک چې هغه د قانون نه
د هغه د سزا نه نو خبر هغه د کارو کو هغه خلق چې هغه د قانون نم خبر دی هغه ځان ته قانوندان وي هغه د هغه د سزا نه به هم خبري هغه د چیف جسټس په چیمبر باندې حمله کوي نو آیا زوس دغه دوه زینو کې فهم سه پخپل کنفیوز یم چې زه د کمی معاشره ذکر کوم چې کم ځای کې ډیر پوهان خلق ناس دي هغه هم دغه حرکت کوي چې کم ځای کې تعلیم نشتا یا مونږ وایو چې معاشره زمونږ ډیر شاته تلی او هغه خلکو ته اویرنس آگاهی پکار دا هغه هم دغه کار کوي نو زه پخپل باندې د مسلې حل ته ونه سم وکړم څنګه نه اخلي ګوره چې جسټس غریب چې کم دی هغه په کمره کې دنه ګیر کړو چیمبر نه بار نه شو راوته په نظام خبرې کو په کار باندې کردار باندې خبرې کو خرچ کم دی په غرونو کې اوسېږي اخواته د انټرنیټ اکسس هم هغه څه نشته سړکونو اکسس هم نشته او بل د پاکستان ټولو نه زیات پوش خار دی لکه ټولو نه زیات پوه خلک د ټول پاکستان بل تر غونډې شوی دی ټول کسان ټول کریم ته غونډې شوی دی او خبره دا ده چې مونږه همیشا خپل مقصد د پاره یا نه قانون ته ګورو نه مونږ اخلاقیات ته ګورو او نه مونږ نظام ته ګورو زمونږ مقصد دی زما د کور نه چرګه پټه شوې ده نو زه پروا نه کوم چې بل کس څوک دی زما چیمبر پریوتې دی نو زه پروا نه کوم چې دا چیمبر زما لیګل او الیګل بس زما چیمبر را پریوت نو دواړو طرف ته صرف او صرف ذاتی مفاد او کاغذ چترالی او که اسلام آبادی او هغه دواړو دغه نظام ایکسپوز کړو دا نظام زمونږ څومره مضبوط دی دګي مونږه د رول اف لا خبره کوو د قانون د حکمرانۍ خبره کوو د قانون د بالادستۍ خبره کوو بیا بیا بار بار ذکر کوم چې د قانون طالب علم یا په قانون باندې پوه کس هغه قانون د خپل خپل لاندې راولي یا هغه د خپل د چیف جسټس څخه فیصله احترام نه کوي څنګه به مونږ د رول اف لا خبره کوو په دې سوسایټي کې په دې معاشره کې چې په قانون باندې ټول خلک عمل درآمد وکړي قانون آیا صرف سیاستدان لپاره دی قانون آیا بیا صرف دغه خلکو لپاره دی چې موږ به هغه تذلیل کوو نو دوا مختلف هغه دي چې کله هغه خلک چې هغه د قانون د سزا تاسو نوموي چې نو خبر هغه دا کار وکړو هغه خلک چې هغه د قانون نه هر څه خبر هغه دا کار وکړو بهرحال معاشره دوا دغه واقعیات مخې ته راغلل ولس به دغه فیصله وکړي چې کومه بهتره فیصله وي پروګرام مو ختم دی اجازه راکړئ الله پامان